د لیلامي جامو ګرم بازار. ډیر خلک خایي دا جامې ځکه واخلي چې هم ارزانه او هم ډولي دي. د کابل خلک په کلکو او ډیر دوام لرونکو بوټونو او یا جامو پسې په لیلامیو ګرځي، او دې ګمان د لیلامیو بازار تل تود ساتلی. ما تقریبا لیلامي کار تقریبا اتلس کاله کړی، اتلس کاله مخته پاکستان کې وم، خو اوس دا په سلومینه سالي راغلی یم. دا شپه اووم یا اتم میاشت کېږي سالي افغانستان ته راغلی یم. په افغانستان کې خپل وطن کې خپل کار کوم، خپل هغه کوم. یو دوه کاله کېږي چې دلته کار کوو، دا مال د پاکستان څخه راوړو، رابلټي کوو، وایي فایده پکې پاتې کېږي. دومره خاص نه، دولس زیارلس نفرې فامیل بس دې کار نه راضي، شکر دی خپل دغه پکې فاتح کېږي. فایده مونږ ته چې خپل فامیل پہ چلو. د ژمي په سړه هوا کې د لیلامیو بازار بیا تر بل هر وخت ډیر ګرم وي. کیفیت از خالص دی، خو مال خارجي ست شاید دو برابر نه به مو برداشت داره، دو اقتصاد به مو تمام میشه. خود جمع بیا کلا کلا ځینو ته سرخوګی هم جوړوي. درویش کلن عرفان الله یو میاشت مخکې لیلامیو څخه د ځان لپاره یو جاکټ اخیستی و چې تر اغوستلو وروسته ورته د پوستکي ناروغي پیدا شوه. راغلی څو مالج ډاکټر یې وګوري چې درملنه یې څومره اغیز کړی. د روزای اول خو منه میفهمیدم ایده که روزهای اول دیگه کسی که بپوشه کسی نمیفهمه. با ورود زمان با سیدان ها میبرای من پوشیدم، سال یک درست تیر شد ایده که پوشیدم دانه در جانم دانه برامد. ډاکټران وایي چې د دې ناروغیو د مخنیوي لپاره لیلامي جامې باید له اغوستلو مخکې ښې ومینځل شي او بیا لمر ته واچول شي. مریضای کتګوری مختلف امراض داریم، از آن جمله یک شم همین امراض ساری که از پوشیدن لباس های البته منتن و ساری که گویا همان لباس های لیلامی می باشن، از اونها ممکن است بعضی از امراض ساری انتقال شوند به کسایی که می پوشن و استفاده می کنن. په افغانستان کې د لیلامي جامو کاروبار د دغه هیواد د خلکو کمزوري اقتصاد ته په پام سره هر وخت تود بازار لري. خو له دې جامو د ښه اقتصاد لرونکي هم استفاده کوي، هغه کسان چې په مور پسې ډیر ګرځي او غواړي داسې څه واغوندي چې په مغازو کې نه موندل کیږي او د خلکو پام ور واوړي.